بگوکتن کو السلام علیکم مزل بیا د شپار پر اسلام نا امداد علی شاہ د کیمرمن کی مولا سرستا سو په خدمت کې حاضر دی بگوکتن کو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده نن په عالمی سطح باندې د ماشومانو نړیوال اورز مانځل کیږي د دغه اورز په مناسبت سره په شپقدر بازار کې او د ملک په نوري سو په شانتي د ماشومانو سره سلو کیږي او آیا د جنیوا کنونشن په قراردادونو باندې په شپقدر کې عمل درآمد کیږي کنه بل با په شپقدر کې د ماشومانو د حقوقو په باره کې چې د حکومت د طرفه کم ګامونه پورته کیږي یا اوچت شوی دي د هغې باره کې به تاسو خبرونو زموږ سره اوسئ زما جلال نوم دی ته دې دوکان کې څه کوې بچی دا مونږ ناست دي دا خرڅو دا ستا دوکان دی که نه دا دی د استاد دوکان دی نه مې استاد دی ته سبق وایې بچی نه ولې سکول ته نه ځې پته نه لګي بند دي نه غواړم نه سکولونه بند دي که نه بیخي سکول ته نه ځې بیخي سکول ته نه ځم بس بند دي دلته کار کوې څو پیسې درکوي سو روپۍ سل روپۍ ورځ درکوي السلام علیکم بچی بخیر علی ستاسو نوم دی زویه محمد وشال ته دلته څه کوې لینټر ته سکول نه وې نه ولې سکول نه وې پیسې پیسې درسره نشته ستاسو نوم دی بچی محمد لقمان لقمان سکول نه وې نه ولې نه وې پیسې بچی تاسو ته پته شته چې نن د ماشومانو نړیواله ورځ ده په دې باندې ته پوهې نه تا ته د خپل حق پته نه لګي چې زما څه حق دی نه استاد سره خبرې ترې کوو چې هغوی په دې اړه باندې څه وایي میډیا ته دا راته ووایه جانه چې دا ستا شاګردان دي هو جی بالکل دوی دلته تا سره کار کوي هو جی ته دوی له مزدوري ورکوي هو جی بالکل تا ته دا پته لګي چې د جنیوا کنونشن مطابق د جنیوا کنونشن مطابق د 18 سال نه په کم ماشوم باندې جبري شفقت یا مشقت کول بندي بالکل جی نو خپل مجبوری دا لاتم دغه خراب دی جی نو لکه دا ټول ماشومان دلته د مجبورې په وجه راځي بالکل جی حکومت نه څه غوښتنه کوي چې د ماشومانو له سوکي بس څه خواله جی په کار دی تعلیم ولا په کار دی څه دغه ولا په کار دی ځکه چې دوی لپاره خو به دا نه دي په کار لکه ته دا د حکومت نه غوښتنه کوي چې د دې ماشومانو شفقت په اله مشقت په اله بند شي چې څو پورې دوی تاسو د دوی لپاره څه د خیر ښېګڼې کارونه نه کړي بالکل چې څوک نو بس خامخا به چې کوم دی نو دوی به تعلیم هم کوي او ښه لین ته به روان وي کتونکو تاسو د دې استاد خبرې اورېدې دې د حکومت نه دا غوښتنه کوي چې ماشوم به هله د مصري خانې نه بند شي هله به دې د بوج د کار نه بند شي چې حکومت هم څه قدمونه ګامونه پورته کړي او د داسې ګلالي ماشومانو د مستقبل لپاره هغوی څه کارونه وکړي چې دا د دې ماشومانو مستقبل محفوظ شي د دوی د ګلالي ماشومان لاسونه چې په دې باندې دي لګیا وي په دې مصري خانو کې دوی ګاډي سپړي دوی کارونه کوي دا لاسونه د دې کارونو لایق نه دي خو د حکومت نااهلي یا د ملک د غربت د حالاتو په وجه دا ماشومان دې ته مجبور شوي دي چې دوی راځي په مصري خانه کې په 40 روپۍ په 150 روپۍ په 50 روپۍ ورځ باندې کارونه کوي همدغه سي حالات تاسو ته نورم خو ملګرو کتونکو موږ سره اوسئ کتونکو کتا سو ګورای یو ماشوم دلته د گاډی لاندې دی د سر رستا سو ملاقات کو د سر خبرې کو چې د دې گاډی لاندې ولې دی وای دا د مجبوری دا که د حکومت سو بل وجه دا کاکی تلک بهر روزا استا سنم دی بچي نیم الله د کم زې زویا تکیا سکول نه و دلته تعالی دا استا سو پیسې در کی دور دی شپتا بیا نو سکول ته ولې نه دی نه نه تا ته پته شته بچی چې نن ستاسو نړیوال ورځ د پټولو دنیا کې نن د ماشومان ورځ مانځلی شي نو په هغه مناسبت سره ته حکومت نه څه غوښتنې کوې د دې ملک د واکدارانو نه څه غوښتنې کوې نه نو سکول کې خو حکومت کتاب هم در کوي استاد هم کینولې کمرې هم دله جوړه کړې پکې هم درته لګولې بیا ته ولې نه دی غریبه په وجه نه دی نو هلته خو دنه پیسې نه لی نو بیا ولې نه دی کور کې دې پلار شته هغه کار کوي نو چې هغه هم کار کوي او تم کار کوي نو بیا دا دونه پیسې باندې ته اوسه کوې
کتون کو تاسو د دې ماشوم چې هغه اگر چې د کیمرې مخې ته خبرې نشي کولی خو بیا هم د هغه د خبرو د هغه د لهجې نه د هغه د مخ نه د بے حسی هغه اثر تاسو کتل ټوله معاشره د دې ته مجبوره ده د معاشرې هر ماشوم دې ته مجبور دی چې هغه څنه څه کور ته یوسي ځکه چې یو طرف ته مهنګایي ده بل طرف ته تعلیمي نظام دومره سخت شوی دی اگر چې حکومت په سرکاري ادارو کې ماشومانو ته مفت تعلیم ورکوي خو هغه مفت تعلیم تر دې حده پورې شوی دی چې د تیرو شپږو میاشتو نه ټول سرکاري تعلیمي ادارې بند دي بیا هم دغه ماشومان دی ته مجبور دي چې هغوی په دې معاشره کې ګرځي د خپلو کور د پاره د خپلو وړو ماشومانو د خپلو مور پلار د پاره هغه شل روپۍ وګټي نو کتونکو تاسو پخپله په دې باندې قایل یې دې ماشوم ته که تاسو وګورئ د ده دا لاسونه هغه ډېر زیات دغه دي د دې ماشوم دا لاسونه د جنیوا کنونشن مطابق د دې لایق نه دي کوم لاسونه چې تاسو په د خپل ګرځېدونکي په شیشه باندې ګورئ نو که تاسو دې ته وګورئ پخپله دا سوال کوي د دې ماشوم دا لاسونه د دې حکومت نه د دې معاشرې نه د دې نړۍ د پوهانو نه د دې نړۍ د واکدارانو نه د دې نړۍ د انصاف ورکولو نه د دې ماشوم دا اخیرن لاسونه دا سوال کوي چې آیا زما په دې معاشره کې دومره حق نشته چې د دې لاسونو کې د پچکس د په لاس په ځای باندې کتاب وي او زه یو خشته سکول کې خپل تعلیم جاری وساتم خپل مستقبل جوړ کړم کتونکو دا دې ماشومانو دا بد حال لدی دا جامې دا زمونږ د معاشرې د دې معاشرې د شتمنو خلکو په مخ باندې ډېره لویه څپېړه ده خواږو کتونکو د خوشقسمتۍ نه دې وخت کې مونږ ته په دې مصري خانه کې یو ممتاز ماهر تعلیم میا وجاهد حسین صاحب په ګوتو راغی نو د هغه نه دا پوښتنه کوو چې نن د ماشومانو نړیواله ورځ ده د دې په باره کې دې څه پیغام ورکوي السلام علیکم زما نوم وجاهد حسین دی زه خو اسسټنټ پروفیسر یم په کامرس کالج امریکن ساینسز کې ماشومان حقوق لحاظ سره خو زمونږ نن سبا چې کوم سچویشن دی ډېر ګمبیر دی ځکه چې دوی کوم خپل رایټس دی هغه نه ملاویږي نه صرف ایجوکیشن لحاظ سره خبر ده بلکې ایون دا چې دوی ته چې کم عمر کې دوی مزدوری باندې کیږي نو ډېر مسایل دي انوالو دي پکې ایجوکیشن سایډ ته بیخي توجه نشته نو ماشومان خو په دې خبرو باندې نه پوهېږي په اصل کې زموږ دا والدینو باندې بیا دا بیا ایجوکیشن زموږ په ګورنمنټ باندې ده دې طرف ته دوی خپل مایل شي او خپل زور ولګوي زه اسپیشلی خپل مشرانو چې کوم زموږ ویډیوز ګوري تربیت لحاظ سره فوکس یم تربیت چې ماشومانو نه شوي هغوی په خو خراب باندې تاسو نشئ پوهولی نو دوی چرې هم خپل پوزیشن نشي پېژندلی ایجوکیشن به دوی والا حاصلوي چې دوی ته کور طرف لږ زور وي بل زموږ ګورنمنټ چې کوم پروسیس دی بے شکه سسټم شته خو دې سسټم امپلیمنټیشن کې پرابلم دی سو پورې چې زموږ ګورنمنټ امپلیمنټیشن چې کوم رولز کوم لاز دی پاسوی ماشومانو لپاره حقوقو لپاره هغه پراپرلی امپلیمنټ شوی نه چرې هم زموږ ماشومان صحیح ډایرکشن ته جکې سسټم نشي راتلی خو زه بیا مې ورس کوم یو بل خبر هم ده یوازې ایجوکیشن حاصلول زموږ مطلب په ذهن کې دا دی چې لسم پاس کی دو لسم پاس کی نه یوازې پاس کول نه دی پاس کېدل سره سره دوی سمج هم راوستل دي زه خپل ټیچر یم تاسو مې ټیچر ماشاءالله مونږه سوچ دی چې مونږه سبق وخایو خو دې خودلو کې بیا دوه وړ ځای په اردو کې لږ واضح دی پڑھانا اور سکھانا چې مونږه سبق داسې وخایو چې هغوی پوه شي رټا سسټم دپاره نه بلکې مونږ هغه پوه کړو چې دا ټاپک دی دا سیشیز دی دا سنگ دی د دې مطلب څه دی او د دې فرض کوي یو پرابلم دی دا سولوشن مونږ څنګه راوباسو نو زمونږ دغه انفارچونیټلی مسایل دي الله دې کړي چې زمونږ ګورنمنټ هم په دې طرف ته امپلیمنټیشن ته لږ زور راوړي او سره وسره زمونږ والدین هم چې دا غي ډیفینیټلی 50% خدا دې چې تربیت او صحیح ایجوکیشن په کار زور راوړي مننه جی خوږو کتونکو دې وخت مونږ یو شخصیت سره ولاړ یو محمد نیاز چې د جماعت اسلامي د تحصیل چا شبقدر نه پمیر دي داغه نه د چیلډرن ډے په حواله سره یو څو خبرې کوو غي سره تاسو یې اوریږي نیاز صاحب نن انټرنیشنل چیلډرن ډے دا دې په حواله سره تاسو څه ویل غواړي حکومت نه څه غوښتنې کوي او د دې والدینو نه څه غوښتنې کوي بسم الله الرحمن الرحیم دا وړه خبره ده چې موږ حکومت ته دا ورځ مناوي د ماشومان ورځ او دا موږ یو احساس پیدا کوي او د حکومت نه موږ دا مطالبه کوو زمونږ په دې معاشره کې یا په پاکستان کې په کروڑونو ماشومان د تعلیمي ادارو نه بهر دي
او هغه جرم صرف دار چې هغه پلار غریب دی د غربت ته وجنه ده نو ماشومان تعلیمی دارونه بهر دي دغه چار دیوارې ته هغه دنه قدم نشي کېدلی ولی چې هغه پلار غریب دی دغه ماشومان ضایع کیږي هغوی په نشو باندې روړي او زموږ ورکشاپونو کې چې کم کار کوي ماشومان حکومت د سوري لاندې د حکومت د نظر لاندې زموږ په ورکشاپونو کې کار کوي ماشومان دغه ماشومانو حکومت له پکار دی چې دا ماشومان اوچت کړي تعلیمي ادارو کې داخل کړي د دوی مور پلار سپورټ کړي تر دې پورې چې زموږ ماشومان د کراچۍ غوندې غټ ښار کې او د لاور غوندې غټ ښار کې بلکې د هغوی د پوزې لاندې په اسلام آباد کې په کچه کې خپل رزق لټوي د غربت ته وجنه نو موږ د حکومت نه دا مطالبه کړو چې د دې ماشومانو مستقبل به سي اخر چې دې تعلیمي ادارې نه بهر پاتې شي دوی په کچره باندې ځانه رزق لټوي او دوی تعلیم حاصل نه کړي د دې ماشومانو د دې قوم مستقبل به سي موږ دا مطالبه کړو چې دغه ماشومانو د غم وکړي شي کوم چې موږ نن چلډرن ډے مناوو راشه زه په دې شبقدر بازار کې په دې ورکشاپونو کې درته ښیم د 15 سال نه کم ماشومان هغه د ګاډي لاندې پراته وي تورې جامې خیرنې جامې اغوستي هسه کوي چې مور پلار له مازدیګر ته 100 روپۍ 200 روپۍ وګټي د دې مطالبه موږ کوو چې حکومت له پکار دی چې دا ماشومان اوچت کړي د دې ورکشاپونو نه اوچت کړي د دې کچري نه اوچت کړي تعلیمي ادارې د دوی د صحت خیال وساتلی شي د دوی صحتونه خرابیږي په دې ورکشاپونو په دې کچرو کې نو حکومت دا مطالبه کوو چې که دا قوم د مستقبل غم کوي نو دا قوم مستقبل په دې ورکشاپونو کې پراته دي په دې کچره باندې ځان له رزق لټوي د دې ګاډو لاندې پراته دي دا قوم مستقبل اوچت کړي د دوی مور پلار یې سپورټ کړي مالي لحاظ سره او دوی دې تعلیمي ادارو ته داخل کړي چې دوی یو ښه مستقبل جوړ شي مننه جی د ډسټرک زکات کمیټې ممبر هم دی او د ایم پی ایس فوکل پرسن هم دی نو د حکومت د طرف نه باندې تاسو ته د ماشومانو لپاره چې تر اوسه پورې صوبایي حکومت کمې حالې ځلې کړې دي په هغې به تاسو سره خبرې اترې وکړي او بیا به د هغه نه تاسو واورئ چې هغه څه رایې ورکوي دې باره کې او دی به آخره کې والدینو ته د ماشومانو د تربیت په باره کې یو اپیل هم وکړي نو تاسو د هغې سره خبرې وکړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما دوست بس دا خو تاسو ته پته ده چې دې لپاره پوښلې سرکاري او سوشل ویلفیر رغشته دی پوښلې کنه او هغوی لګیا دي په دې مت کې پوښلې ډېر زیات هلې ځلې کوي دویم نمبر چې دی ماشومانو لپاره زمونږ گورنمنٹ چې دی نو تاسو ته پته ده چې د دې لپاره 13,000 استادان نوي برتی شو په سکولونو کې او د ماشومانو ته کتابونه زمونږ گورنمنٹ مفت ورکوي د دې نه علاوه چې دی سر په هر سکولونو کې سولر سیستم وشو د دې دپاره وشو چې ماشومان راشي او په دې سکولونو کې سبق ووایي او ماشومانو ته په سکولونو کې سهولت موجودی چې دوی په سکولونو کې خوشحالي تنگ نه نو زه ټولو والدینو ته ستاسو په وساطت سره دا خبر کوم چې خپل بچی راولي او په سکولونو کې داخل کې او انشاءالله دا د مور پلار یو فرض هم دی او یو حق هم دی د بچی په مور پلار باندې چې یو ښه تربیت وشي